الذهنة ومخي داغونه جوړ دي ذهنه دا سجدو آثار پکې جوړ دي. قال منصور عن مجاهد التيمان التواضع مراد او شتته فراقه اغه تیغه شتته فاستغلظ مضبوط کی غلظه على سوقه ساق حامل شجره تانه کې وتاو شجره ذاتي نکړي او دائره الصوت رجل الصوت دائره الصوت عذاب کیږي او د صوت خراب عمل کوي. تعذروه لتنصروه معنا شتء السنبل تنبت الحبه اشرا او ثمانيه ارتفع وباسي او سبعا فيقوى بعضه يوم السر مضبوطي ولا ينفع ضرب ولو كانت واحده او كذا السنه يومي بیا بعد غرزه واته ویښ نه یو بل سره کلک شي. دا مثال دی ضربه الله للنبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج وحده ثم قوى باصحابه كما قوى الحبه بما ينبت منها واته زرغون شي یو بل سره کلک وي. شابته او مبالغه دې په سوال کې وکړه. وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا شعبة قال حدثنا معاذ بن قرة عن عبد الله بن عمرو بن الخطاب قال النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله فرجع فيها عن معاذ وجد ان احكي له قال النبي صلى الله عليه وسلم فعلت فقال يا اخي انا كما قال من ذلك وانا قال شروطه الى الشيخ ابو حمزه جی دا ورته پاره تفصیل کې شابه ده څه په دې باره